په مکه مکرمه کې یو لوی پهلوان روکانه د هغه نوم و. روکانه وای نبی علیه السلام ته وایي ته د الله پیغمبر یې وی او وایي د پیغمبر خو ډېر لوی طاقت وي. د پیغمبر طاقت د څلوېښتو جنتیانو برابر وي. د یو جنتي طاقت د دنیا د سلو ځوانانو وي. د پیغمبر طاقت د څومره جنتیانو برابر وي؟ څلوېښتو. د یو جنتي طاقت د دنیا د څومره ځوانانو وي؟ د سلو. نو د پیغمبر طاقت څومره شو؟ طاقت به دومره وي نو؟ وایي او الحمدلله. وایي ښه نو ما له پکوړې راشه که ما راوپرځولې نو ته پیغمبر بیا نه یې. ځکه د پیغمبر خو ډېر غټ طاقت وي. که زه دې راوپرځولم ته به رښتونی پیغمبر یې. او دا روکانه څوک و؟ دا هغه پهلوان و چې د فارس او د روم پورې پهلوانان یې جر کړي و. دا هغه د مقابلې پهلوان بل څوک نو. میدان کې هغه له مقابلې له څوک هم نشو راتلی. مضبوط مټې او مضبوط وجود او غټې خپې او چې راوبوت میدان کې خلک به دې تښتېدل. نبی علیه السلام مبارک ته د ابو جهل او دا خلک جمع دي و. وایي راځه اوس په کبډي راشه که دې راوپرځولم ته به پیغمبر یې. د پیغمبر طاقت زیاتي که مې راوپرځولې نه به. حضور پاک مبارک فرمایي چې ما وایي چې الله اوس دله څه جواب ورکړي که کبډي وسره نه کې خو دې به راپورې ټوقې کړي چې دا پیغمبر نه دی. که کبډي وسره کې نو زه خو کبډوله نه یم راغلی. دا هم د شرم خبره ده چې د سره زه کبډي کوم د سره پرزونې کوم. پیغمبر خو دې له چانی رالېږلی چې دې د خلکو سره کبډی وکړي. روکانه صاحب په میدان کې تو شو وایي دا پیغمبر نه دی کنه ما نه یېرېږي. که دې پیغمبر وي خو د پیغمبر خو د دنیا د چار هزار سړو برابر طاقت وي ما له په کبډي دې راشي. نبی علیه السلام مبارک فرمایي مجبور شوم مې چې راځه میدان ته شي. د مکې زندګي ده د پیغمبرۍ لومبۍ زمانې دي. خلک تماشې ته ودرېدل او دا خپل ملګري راځي او نبی علیه السلام مبارک ته وایي چې دا الله رسوله ګورې سړی ډېر لوی پهلوان دی. د هغه وجود ته چې به دې کتل او د حضور پاک مبارک وجود ته به دې کتل تعجب به درن. هغه یو اتي وجود و مضبوط پهلوان کبډمار. میدان ته چې ووتلې پهلوانانو یو خپل انداز وي خلکو ته هغه خپل وجود او د هغې هغه طاقت ور مخکې که چې زما مقابله د فارس او د روم پهلوانانو نه ده کړې نو دی به څوک وي. نبی علیه السلام مبارک ته یې ګوتې ونیول ځان راباندې وجنې خو که معمولي دیکه مې ورکړه نو ګورې مړ به شي او پوه یې کوې چې ما سره کبډي نه کوي. حضور پاک مبارک وفرمایل زه د کبډو پیغمبر نه یم. کبډو نه یم راغلی خو تا مجبور کړی یم را دې خواشه. چې دواړه سره مخامخ شو نبی علیه السلام مبارک په دې یو لاس د یو لاس نه ونیوه او چې دیکه یې ورکړه یو لس شل سانټۍ پې وړېدې. داسې سانټۍ پې وړېدې چې چغې جوړې کړې چغې غرق شومه تبا شوم. خلکو وایي روکانه دا ستا هغه پهلواني ده. یو دیکه یې درکړه او هغه ځای پورې در باندې سانټۍ وړېدې او چغې لابیلې وې. بس چې راپاڅېد وایي قسم په خدای چې دا د الله پیغمبر دی دا رښتونی پیغمبر دی. د ده په دې وجود کې دا طاقت انساني طاقت نه دی دا د انسان طاقت نه دی. ما له خو چې لاس راوړم ګنې زما په دې وجود غر راپرېوتم. زما خو د هر وجود نه دردونه خېژي او په هغه غټ میدان کې ودرېد او کلمې شهادت وي اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. الله هغه پهلوان مسلمان کړ. نو طاقت ته پیغمبر علیه السلام هم ګوره ډېر زیات او مضبوط او بهادری پکې څومره وه. بهادری بهادرو نن خو مشر دلته مشر وي خو چې میدان ته وځي نو بیا کشر وي بیا مخکې کېږي نه. هر سړی بل وره چې خپله رستو کېږي. او نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک به په میدان کې پخپله مخکې ولاړو پخپله. مدینه منوره کې یو ځل یو پراپیګنډا وشوه وایي دشمن را روان دی. دشمن راغی او خلک ډډې ته کېږي. لوی لښکر را روان دی په مدینه حمله کوي. نبی علیه السلام مبارک د ابو طلحه نه یو اس وغوښته له شا به اس تېراوله او په اس باندې کت هم نه وه. د پاسه څادر هم پې نو بربند اس و پې ورسور شو او اس یې د مدینې منورې نه بار وځغلو. یو خوا ځي خلکو وایي صاحب لښکر دی موزه وایي پرېږې دی ما. یو خوا بل خوا اس یې وځغلو واپس راغی لم تراعو لم تراعو مه یېرېږې مه یېرېږې ما را اینا شعر مونږ خو اوس هم اسم ونه لیدل اسم نشته. دا بهادري وه د نبی علیه السلام
دای دومره پروپاګاندا و چې په مدینه منوره کې خلک یریدل او حضور پاک مبارک دا غلخکر یره نه محسوسی نیغ ورلزی د حنین په میدان کې روان دی نبی علیہ السلام د زرګاو لخکر وسره دی او دا حوازن قبیله تیرانداز ورته په درو کې ناشتی د غشو باران شروع کړ ناګهانی بارانو صحابه ټول یو قبل قوم منتشر شو منډه کړې پیغمبر علیہ السلام یوازې پاتې شو یو څو کسان د شمیر ورسره دی او د غشو باران دی ور باندې ټول یو قبل خوا تتر بتر شو منتشر شو او نبی علیہ السلام مبارک په هغه کې اصل زور ورکی مخکې کوي او خل زور ورکی چې مخکې چې مخکې چې صحابی فرمایي چې ما واګه را ټینګې کړې وې ګورې که اوخه مخکې شوه چې ته په غشي نبی علیه السلام مبارک زخمی نه شي او ی حضور پاک مبارک هغه اوښې له دیکې ورکوي وایي چې ما اوخه نه پرېښوده نو کوز شو د اوښې نه او ورمنډه کړې انا النبی لا کذب انا ابن عبد المطلب زه پیغمبر یمه دروغ خبره نه ده دروغجن پیغمبر نه یم او زه څوک یم ما وپېژنې زه د عبدالمطلب نه څه یمه ګورې تیښتې والا نه یم قریشی او د بنو هاشم قبیله سره می تعلق دی یو جنگ کې چرتم نبی کریم صلی الله علیه وسلم تختې دلې نه دی یو صحابي نه تپوس شو وی حنین کې تاسو تختې دلې وې که نه هغه دا نه وایي چې نه ځکه هغه جګړه کې خو څوک یو خوا منډې منډې وایي که نه څه وایي وایي زمونږ پیغمبر نه و تختې دلې وایي ستاسو نه تپوس کوم تاسو تختې دلې وې که نه وایي مونږ پرېږده زمونږ پیغمبر نه و تختې دلې شکست دې ته وایي چې د قوم مشر و تختې که کشرانو تختی خو بیا به لا یو ځای شي که نه چې مشر وي او چې مشر په ځای ولاړ وي دې ته فتحه وایي وایي مونږ پرېږده مونږ خو منډې والې خو بیا رالو او کامیابي دا وه چې زمونږ مشر نبی کریم صلی الله علیه وسلم په میدان ولاړو چرته نه دي تختېدلې بهادري پکې دومره وه نبی علیه السلام کې یو صحابي فرمایي وایي رالم د نبی علیه السلام مبارک شاته وړېدم روړېدم وایي راباندې پوه شو وایي ما ویل چې دا مهرې نبوت به څنګه صحیح کړم وایي چې راباندې پوه شو وی را ته وازو کې دې خو راشه وی کمیس صادر مبارک کی ځان نه خوا کو وی ورلم مهر نبوت می وکد او ډیر د نزدې نه مزیدار خشته خشته ته کې سلام می خپل کو دا د حضور پاک مبارک خشته خپل شهر شکل دا غي خشته خپل چهره ګڼه ګیره و د نبی رسول سلام مبارک ورنه ګڼه مزیدار خپل ګڼه ګیره و د حضور پاک مبارک او ویخته به غوړول او په دا ویختو د پاسه به یو کپڑا چوله ا کپڑا به غوړه و غوړه هر وخت به سر مبارک غوړو او په هغې کې به بیا ګومن زواله او که چرته به یې څوک ولیده چې هغه به سر ببرو نو غوسه کېده به وی ګومن نشته چې دې سر کې ووې ببر سر دې نیولی دی په هغې به نبی هم غوسه کېده وی سر غوړوی او بیا پکې ګومن زوهې خوشبویي پورې کوې وجود پاک ساتی غسل کوې لامبې رانجه پورې کوې مجلس ته پاک او صفا ستره دی هیڅوک نفرت درنه نه کوي دا د حضور پاک مبارک خلکو ته وینا وه اوس به ستا په ذهن کې یو سوال راځي چې هر کله د نبی علیه السلام مبارک د وجود دغه خشته ښکلې نقشه ده او ښکلې مزیدار وجود یې دی خشته اعلی درمیانه قد نو خلک وایي د یوسف علیه السلام حسن زیات داسې ده که نه چا تپوس کو وایي د یوسف علیه السلام حسن زیات دی که د نبی علیه السلام یاره وایي د یوسف علیه السلام زیات دی وایي ولې وایي د مصر ښځو چې کله یوسف علیه السلام ولیده عزیزې مصر ښځه زلیخې ته خلکو پیغور ورکړه که نه وایي ته ګوره په یو خپل مریي او په خپل غلام مینه شوې په خپل مریي دی وایي دې سره دې خلکو هم ماله پیغور راکړه قال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها قد عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين مريب أن يشق ذا فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت تخرج عليهن إذا خلق في غوري وارد يوم مجلس جولك ميوية بكي كي خوضي او چلی ہے ہر خزی لپلاس کی ورک لے یوسف علیہ السلام بار کے نولو وقال تخرج علیہن یوسف علیہ السلام تیورا دنش چی سنگ پا کوٹا ور دنش یوسف علیہ السلام فلما رئینه اکبرنه وقد طعن ایدیہن وقلنا حاش للہ ما هذا بشرا ان هذا الا ملک کریم
چې ورغه او دې خذو ته داسې وتو قتل په دا زماغه محبوب دې ذلي خبر ته وای چې خذو هغه تو قتل او دې حسن ته قتل د میوه په دې اچړې په دې ګوتو راخه دا نه ګوته پرې کړې دا وی انسان نه دی دا صدا الله مقرب فرشته معلومیږي نو وای چې د یوسف علی السلام حسن زیاتو واقعي نبی هم په خپله فرمای وی په معراج کې مې برولید د ټولې دنیا نیم حسن الله ورکړی ځکه د یو مصر ښځو ځان نه ګوتې پرې کړې نو عایشه بیبي له دې جواب پخپله کوي عایشه بیبي پخپله جواب کوي وی د یوسف علیه السلام حسن بې شکه زیات و نبی علیه السلام هم فرمایي چې د دنیا نیم حسن الله ورکړی و ځکه خو چې حسن ته د مصر ښځو قتل نو ګوتې پرې کړې خو که د مصر ښځو زما محبوب لیدې وی نو د ګوتو په ځای به یې خپل سرونه پرې کړی وی زما محبوب یې نه دی لیدې د یوسف علیه السلام بې شکه خشته ښکلی شکل مزیدار حسن و ظاهري حسن چې چا به په ړومبي ځل ولیدې نو فورا به بیا ګوتې به پرې کولې خو چې څوک به ورسره ګډ شو څه موده به یې تېره کړه بیا به چا لاسونه نه پرې کول زلیخا دا پې عاشقه وه د مصر د ښځو نه زیاته خو زلیخې لاس نه پرې کړې او سره ګډون پیدا شوې او د نبی علیه السلام مبارک ته چې به دې په ړومبي ځل نظر وکتل نو نه به پوهېدې خو چې څومره به دې ورسره زیاته ناسته کوله یزیدک وجهه حسنا اذا ما زدته نظرا څومره به دې زیات کتل نو هغه به د نبی علیه السلام مبارک هغه حسن د هغې جلوې به در باندې نمایان کېدلې دا د حضور په دې شمایلو کې چې څومره د پیغمبر علیه السلام د حسن باس دی که نه دا د ماشومانو بچو کړی دی عبدالله ابن عمر عبدالله ابن زبیر سموره ابن جندب دا چې هغه زمانه کې د نبی علیه السلام په زمانه کې کوم ماشومان نابالغ وو ټول شمایل وګوره دوی نه نقل دی ځکه چې ماشوم خو هر چا ته نیغ نیغ ګوري دوی به نبی علیه السلام ته نیغ نیغ کتل او مشران صحابه چې څومره دي هغوی به ورته نیغ نیغ کتی نه شو سرونه به یې ښکته وو نو څومره د حسن بحث چې نقل دی دا د هغې زمانې کې چې کوم نوجوانان دا الکانو نابالغه هغوی د نبی علیه السلام نه نقل کړی دی دا د حضور پاک مبارک د ښکلي وجود نقشه ښکلی مزیدار اعلی وجود او په عامو حالاتو کې به ګورئ نبی صاحب پټکې په سره وو چېرته وفدونه به راتلل پټکې به یې په سره وو جمعې ورځ به خامخا پټکې په سره وو اختر ورځ ته به یې پټکې په سره وو او صفا پاکې خشته ښکلې جامې کښلېدلې به وې ټوټې به ورته لګېدلې وې خو مزیدارې پاکې صفا سوتره جامې به یې اغوستلې خیرنې جامې به نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه ساتلې مسواک به ډېر زیات مګ هر وخت به ورسره مسواک و عایشه صدیقه فرمایي زه به یېرېدم چې ځان نه چې د غاښونه ونه باسي دومره به نبی کریم صلی الله علیه وسلم مسواک مګ بهر کیف د بشیر جان ارمانی صاحب په خواهش باندې مې د خپل ښکلي پیغمبر د وجود مبارک دا ښکلې نقشه ستاسو مخکې کړه او کوم چې زمونږ په وس کې وي زمونږ دپاره حضور پاک مبارک اسوه حسنه ده یو خو د انسان رنګ دی شکل دی ویښته دی نو دا د انسان د وس نه بار دی یو هغه ویښته چې د انسان په وس کې دی هغه شکل چې د انسان په وس کې د هغې جوړول پکار دی چې مونږ هغه د نبی علیه السلام د نقشې مطابق جوړ کړو مونږ له به الله په دنیا کې هم اجر راکړي خیر برا کی حسن برا کی اخیر کے بام پروردگار پاغی بانی مونگ لا اجر را کی او دا نبی علیہ السلام مبارک سر با ممکن دا چه اللہ مونگ دا غد جنڈے لان دے جنت تبوت دے کی دا دا حضور پاک مبارک دا خکل وجود مزیدار نقشاو بہر کے فرونو یو خبر استاسو مخ کے بلے ایک دما استاسو ذہن کی خبر کین دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم احسانات پا مونگ دیر زیاد تی دا خو منے کنا من لگ دی که دیر دی دیر زیاد دوم را احسانات دی که دا اللہ نا پس دوم را احسان پا مونگ دا بل جانشتا وی ولی که دا دوالو جیحان مبارک سردار نوی مونگ باس کافر و مونگ با بوتان تسجده کول که دیشی مونگ یاد مونگ پلار دا مونگ رونو خودم نمانا تا که دا خود آغی دا برکت اللہ مونگ دا مسلمانی را کر دا آغی دا برکت نمونگ تا اللہ ذو الجلال دین را کر ایمان اللہ را نصیب کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا غی مبارک دا غی دا غی احسان پا بدل کی بتاسم یو میرا بانی کوئے یو دا چی عقیدہ اخلاق عمل کردار دا بزمون دا چا پشانتے بھئی جواب را کئی دا نبی علیہ السلام مبارک